منظره زمانه وي د ارمان په سرې ډولۍ کې چې وخته د سور پالنګ واګداره شوه نو مړه شوه کله چې بوډۍ شي او د خلکو در نه زړه تور شي مینې ته سجاد پر هر دی بیا هم تابعدار دی خیر دی کو دعا راته ته نه کوې نو مه یې کوه خیر دی کو دعا راته ته نه کوې نو مه یې کوه ماله خو شفاق سر ستا د خولې ازار دی زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته د خلکو د غوجلو نه وزګاره شوه نو مړه شوه داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي پښتونه انقلاب شباچا خان راپورې خاندي کله چې مالدارم احترام به مې هر چا کوو کله چې مالدارم احترام به مې هر چا کوو اوس چې شم غریب نو خپل یاران راپورې خاندي زه یو داسې شاعر ته بلنه ورکوم چې خلک څه خبره کوي چې که روپۍ وړه ده نو په تول پوره ده هغه یقینا داسې ده چې علم به ورسره هم وي هر څیز به ورسره هم وي خو هغه د مینه چې کومه ده دا لګن شاعرانو سره ادب سره شاعرۍ سره دا هر سړي ته قابل قبول دی نو زه بلنه ورکومه سجاد پرهر صاحب ته چې راشي خپل کلام وړاندې کړي سجاد پرهر تا کړی او ته قربه وې ځکه مې اخري کې ښه ډېره زیاته مننه کومه منظر صاحب ستاسو چې په وړي کوټې شان دی په دعوت سره زموږ کلي ته راغلی او د خپل ګران استاذ غزل به زه تاسو سره شریک کومه د منظر صاحب غزل دی ته که ستاسو اجازت وي وایي جذبه چې درمان د کور خودداره شوه نو مړه شوه جذبه چې درمان د کور خودداره شوه نو مړه شوه پښتو چې په تاریخ کې باکرداره شوه نو مړه شوه جذبه چې درمان د کور خودداره شوه نو مړه شوه پښتو چې په تاریخ کې باکرداره شوه نو مړه شوه زما د دې وطن د پښتنې پیغلې نصیب دی نستی نه چې راووته مالداره شوه نو مړه شوه زما د دې وطن د پښتنې پیغلې نصیب دی نستی نه چې راووته مالداره شوه نو مړه شوه که وږې وه مرغۍ خو خپل اختیار کې وه ژوندی وه که وږې وه مرغۍ خو خپل اختیار کې وه ژوندی وه دانی ته چې پنجره کې ګرفتاره شوه نو مړه شوه ډېره زیاته مننه که وږې وه مرغۍ خو خپل اختیار کې وه ژوندی وه دانی ته چې پنجره کې ګرفتاره شوه نو مړه شوه او زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته د خلکو د غوجلو نه وزګاره شوه نو مړه شوه زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته د خلکو د غوجلو چې وزګاره شوه نو مړه شوه او زمونږ د کور ډیوې ته به څوک څه ووایي خلکه زمونږ د کور ډیوې ته به څوک څه ووایي خلکه چې شپه څومره خوفناکه شوه خونکاره شوه نو مړه شوه زمونږ د کور ډیوې ته به څوک څه ووایي خلکه چې شپه څومره خوفناکه شوه خونکاره شوه نو مړه شوه او وړې وړې خبرې زده کړې وې په څانګه وړې وړې خبرې زده کړې وې په څانګه بلبله چې د ساندو موسیقاره شوه نو مړه شوه وړې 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 خبرې زده کړې وې په څانګه بلبله چې د څانګو موسیقاره شوه نو مړه شوه د خدای څومره ښه کار وي شرمېده به په مالت کې د خدای څومره ښه کار وي شرمېده به په مالت کې بېروره وه خو څنګه چې بې پلاره شوه نو مړه شوه د خدای څومره ښه کار وي شرمېده به په مالت کې بېروره وه خو څنګه چې بې پلاره شوه نو مړه شوه او راځه چې د پښتون د تربګنۍ په راز دې پوه کړم راځه چې د پښتون د تربګنۍ په راز دې پوه کړم بس مینه مې
په زړونو کې غداره شوه نو مړه شوه راځه چې د پښتون د تربګنۍ په راز دې پوه کړم بس مینه مې په زړونو کې غداره شوه نو مړه شوه منظره زمانه وي د ارمان په سرې ډولۍ کې منظره زمانه وي د ارمان په سرې ډولۍ کې چې وخته د سور پالنګ واګداره شوه نو مړه شوه منظره زمانه وي د ارمان په سرې ډولۍ کې چې وخته د سور پالنګ واګداره شوه نو مړه شوه یو څو شعرونه زه سره په خپل ویمه چې ستاسو په اجازت باندې وایي چې د منبر نه لاړ شي بیا کور یې میخانه ده عجیبه ده چې د منبر نه لاړ شي بیا کور یې میخانه ده عجیبه ده ملا او د ساقي کلکه یارانه ده عجیبه ده او زوی راپاسي پلار ته وایي چې ته پسې پوهېږي زوی راپاسې پلار ته وایي ته پسې پوهېږي خدای خبر چې دا څنګه زمانه ده عجیبه ده او په کنال ځمکه دشمني کوي ټوپک راخلي په کنال ټوپک راخلي رور د رور سرې بغسکینه ده عجیبه ده غزل دی چې وایي ژوند مې ډېر په غم دی دوی د یار دی زه یمه ساقي د تش خمار دی زه ورسره ژوند په هر سخته کې ولاړ یمه بیا هم یار ساتلې په نستوڼي کې خامار دی او خیر دې کو دعا راته ته نه کوې نو مه یې کوه خیر دې کو دعا راته ته نه کوې نو مه یې کوه ما له خو شفاق سر ستا د خولې ازار دی او دا ژوندون د جمې مازدیګر د زر به تیر شي دا ژوندون د جمې مازدیګر د زر به تیر شي شابه نن مې ووژنه نن ستا د حسن وار دی او ما خپله ځواني د ستا په نوم تبا برباده که ما خپله ځواني د ستا په نوم تبا برباده که بیا ولې جانانه ستا په خوله ماته انکار دی او کله چې بوډای شي او د خلکو در نه زړه تور شي کله چې بوډای شي او د خلکو در نه زړه تور شي مینې ته سجاد پر هر دی بیا هم تابعدار دی بل غزل دی زه داسې لیونی شوم چې جهان را پورې خاندي زه دومره خودغره شوم چې ایمان را پورې خاندي او دومره اوس غربت یم په مخه زه راخستی پوه ما کې بربڼ یم باران را پورې خاندي دومره اوس غربت یم په مخه زه راخستی پوه ما کې بربڼ یم باران را پورې خاندي چرته کې ودی محافظو د وطن تاسو چرته کې ودی محافظو د وطن تاسو راپاسئ تلانو هندوستان را پورې خاندي چرته کې ودی محافظو د وطن تاسو راپاسئ تلانو هندوستان را پورې خاندي داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي پښتونه انقلاب شه باچا خان را پورې خاندي داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي پښتونه انقلاب شه باچا خان را پورې خاندي کله چې مالدارم احترام به مې هر چا کوو کله چې مالدارم احترام به مې هر چا کوو اوس چې شم غریب نو خپل یاران را پورې خاندي کله چې مالدارم احترام به مې هر چا کوو اوس چې شم غریب نو خپل یاران را پورې خاندي ای سجاده بس که نور د دې خلکو نه کلار شه تو ای سجاده بس که نور د دې خلکو نه کلار شه تو پرېږده پردي خلک خپل ګریوان را پورې خاندي زمونږ چینل نوی ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټي وي نوی ویډیوګانې تاسو ته